الله الرحمن الرحیم ځوانانو درته خرغلاست وایم د نن ورځې زموږ د درس موضوع چې ده د محاسبې مساوات دی چې د محاسبې مساوات اصلي راز په څه کې دی او د کار د عملي دپاره موږ باید د مساواتو پیدا کول په محاسبه کې ډیر ضرور دی چې اصلا مطلب دلته دا دی چې هغه تجارت کې چې موږ دری اچولی دی په تجارت کې چې موږ دری اچولی دی او تجارت کې موږ دری لرو د هغې وجود چې دی د څه شي څخه جوړ شوی دی آیا دغه شتمنۍ ټوله زمونږه دی که آیا دغې شتمنۍ کې د بل چا حق هم شته دی په دې شتمنۍ پورې اصلي راز په ماس په مساواتو په محاسبه کې همدا دی چې هغه شتمنۍ چې ته په تجارت کې لرې د هغې شتمنۍ آیا ټول په تا په تجارت پورې لري یا د بل چا حق هم دلته شته دی موږ دلته اکاونټنګ اکویشن چې ورته وایي اکاونټنګ اکویشنز دی اکاونټنګ اکویشن یعنی مساوات محاسبه دی محاسبې مساوات دی محاسبې مساوات کې اصلي راز چی شدی اصلي راز دغه دی ما تاسو ته مخکې یادوري وکړه هغه شتمنۍ چې موږ لرو دغه شتمنۍ زموږ په تجارت کې د کومه ځای څخه ده دغه شتمنۍ موږ د کومه ځایه پیدا کړې ده اصلا هدف هم دلته دغه دی هغه شتمنۍ چې ته په تجارت کې لري دغه شتمنۍ تا د کومه ځای کړې دی آیا دغه شتمنۍ چې دی ستا ټول حق دی دلته یو دا مساوي کېږي د مالک د حقوقونو سره د مالک چی سره حقوقونو سره د مالک حقونو سره آیا دغه د مالک حقونه چې دي آیا دا یې خپل دي خپل دي یا د بل چا حق دی آیا د مالک دغه حق چې دی دا حق حقوق چې دی یعنی شتمنۍ آیا دا په مالک پورې مربوط دی په اصلي مالک د تجارت پورې مربوط دی یا د بل چا حق دی اصلا راز دلته دی د محاسبې د مساواتو د محاسبې راز په همدې کې دی چې کومه شتمنۍ چې موږ په تجارت کې پیدا کړې دی دا باید پیدا کړو چې دا شتمنۍ زموږ خپل حق دی که د بل چا حق هم دلته هم شته دی نو چې وایو چې خپل حق دی د خپل حق یا دا حقونه چې دي په دوه ډوله تقسیم شوي دي یو پانګه ده زموږ شخصي پانګه ده شخصي پانګه ده او یو د بل چا پورونه دي پور ده چې دی پور دا پور ته موږ مثلا دیون وایو چې دیون وایو شخصي پانګه دیون د دیون پس د مساواتو معادله چې دی پس د مساواتو معادله چې دی هغه مساوي کېږي شتمنۍ مساوي کېږي پانګه جمع چې دیون یا پور چې ورته وایو دا د محاسبې دې ته څه وایي د محاسبې معادله هم وایي د محاسبې
معادله هم ورته وایي، د محاسبې مساوات هم ورته وایي. مساوات په څه خاطر ورته وایي چې دا شتمني د دې طرف سره باید چی شي شي مساوي شي. شتمني باید د پانګې او دیون سره مساوي شي. شتمني خو موږ تاسو تعریف کړی و، شتمني هغه ارزښت دی چې موږ یې په تجارت کې لرو، هغه ارزښت چې موږ یې په تجارت کې لرو، هر هغه شی چې موږ په تجارت کې لرو هغه ارزښت ولې دغه چې په نوم یادیږي شتمنۍ په نوم یادیږي. پانګه موږ تعریف کړی و، پانګه هغه پیسې دي چې موږ په خپل تجارت کې هغې باندې کاروبار شروع کړی دی. دیون خو موږ ویلی چې دیون هغه پیسې دي چې هغه موږ په تجارت کې تعهد لرو چې هغه چې د چا نه مې اخیستی دي، د چا حق مې اخیستی دي، هغې ته په خپل وخت او زمان موږ څه شی کوو ادا کړو. یعنې د بل چا حقونه دي په موږ باندې، په تجارت باندې، زموږ په تجارت باندې، چې هغه په خپل وخت او زمان موږ هغه څه کوو ورته پرداخت یا تادیه کوو. اوس راځو یو مثال د بېلګې په توګه ویلی شم. مثال که موږ چیرې وایو، که چیرې د احمد شرکت شل زره افغانۍ شتمنی ولري، شتمنی ولري او شتمنی ولري او لازر 15000 افغانۍ پور اخیستې وي، نو د احمد د شرکت پانګه به څومره وي؟ نو د احمد شرکت پانګه اوس معلومو، موږ معادله لرو چې شتمنی زمونږ مساوي کیږي پانګه جمع چه دیون. قیمتونه وضع کوو، څو دي؟ 60000 افغانۍ اول دا یو کچیر پانګه نه معلومه وي، پانګه زمونږ مساوي کیږي، شتمنی دې طرف مساوات چې راواړي علامه چې کیږي منفي کیږي، د ریزلې نگانه منفي چې دیون. کچیر دیون نامعلومي، پس زمونږ دیون مساوي کیږي، طرف ته مساوات چی کوي؟ تغییر کوي. شتمنی جمع منفی چه؟ پانګه. اوس ځوانانو، دلته زمونږ پانګه نامعلومه ده. چه نامعلوم دی؟ پانګه نامعلومه ده. نو پانګه زمونږ مساوي کیږي، پانګه مساوي کیږي شتمنی زمونږ څومره دی؟ 60000 افغانۍ. آسانه ده، منفی علامه منفی دی، دیون موږ څومره دی؟ 15000 افغانۍ. پس دا مساوي کیږي شل منفی 15000 څو کیږي؟ 15000 افغانۍ. پس زمونږ پانګه څومره شوه؟ 15000 افغانۍ. که چیرې 15000 جمع 15000 شي، دا به مساوي د څو سره شي؟ 60000. پس 60000 مساوي د څو سره کیږي؟ 60000 سره. مساوي د څو سره؟
شل زره. پس مساوات چیشه شه برقرار شه. یعنی من گویلی چی چمره اشتمانی من لرو؟ پدی اشتمانی که چمره حق دی مالک دی؟ وای چی پینزه لازر دی مالک خپل شخصی سرمایه ده؟ خپل شخصی سرمایه ده؟ او پینزه زره دی بل چه حق خیسته دی؟ پینزه زره چه؟ دی بل چه حق خیسته دی؟ نو پس معلومه شوه چه شل دی شل زره سرسو که گی؟ مساوی که گی؟ رجو بل مثال کچیر دغه مثال مونږ په شکل دی معاملات و حل کو. په شکل دی چی شی حل کو؟ معاملات و حل کو. نو په شکل دی معاملات چی مونږ حل کو؟ مثلا مونږ درهی لرو، په شکل دی جدول کچیر حل کو دغه مثال. نو شکل دی جدول مونږ کولای شو چې دغه حل کو. مثلا درهی زمونږ مساوي کیږي د چی سره؟ د مالک چی سره؟ حقونو سره. اکویټیز د تجارت حقونه، یا اکویټیز ولیکو، اکویټیز د تجارت حقونه. دا تجارت حقونه د دیون جمع چه؟ زمونږ پانګه، پانګه سره. پس راځو درهی مونږ کچیرې درهی زمونږ مثلا نقد پیسې ولرو، نقد پیسې، موټر ولرو چې ټور په درهی کې راځي، مثلا تجهیزات ولرو، تجهیزاتونه مثلا تعمیر ولرو، چې دا ټول په چیش کې راځي؟ درهی کې راځي. که چیرې مونږ نقد پیسې لس زره افغانۍ ولرو ځوانانو، یعنی شروع دی مونږ تجارت وي، نو لس زره افغانۍ مونږ پانګه لرو. چون هغه پانګه چې مونږ په تجارت کې چی کړی دی، په هغې باندې کاروبار شروع کړی دی. که چیرې مونږ موټر مونږ په پنځه زره یا لا پنځه زره افغانۍ یا دوه زره افغانۍ واخیست، ولې په نغدو پیسو باندې؟ موټر مونږ واخیست په څو؟ په دوه زره افغانیو باندې، په نغدو پیسو باندې. نو مونږ د نغدو پیسو څخه دوه زره افغانۍ څه شی کوو؟ کموو. دا کولی شي ته په علامه د منفي ولیکې، کولی شي چې بدون د علامه د منفي نه، بدون د علامه د منفي نه ته څه شی په نظر کې ونیسي؟ دوه زره ولیکې، قوس ولیکې. زیاتره خلک قوس نیسي، په قوس عین علامه دی، عین معنی دی، چی لري؟ منفی لري ځوانانو. نو دا کار وشه که چیرې مونږ تجهیزات واخیستم، تجهیزات مو واخیسته، ولې په قرض مو واخیستم؟ مثلا مونږ تجهیزات واخیسته د پنځو سو افغانیو، تجهیزات مونږ واخیسته پنځه سو افغانیو، هغه زمونږ په قرض کې شوه. قرض کې شوه د دیون سره لیکو، په مونږ باندې چی شوه؟ قرض شو پنځه سو افغانۍ باندې. یو موضوع رازو کچیر تعمیر مونږه چی شی؟ تعمیر مونږه په نغدو پیسو واخیست. مثلا تعمیر مو واخیست په درې زره افغانیو باندې، نغدو پیسو باندې. نو درې زره افغانۍ مونږ نغد پیسې چی شی کوو؟ منفي کوو. څه قوس کې ونیسي؟ څه منفي کې. راځم بله معامله. مونږ دلته قرض لرو. چی لرو؟ قرض لرو. دغه تجهیزات چې مونږ په قرض باندې اخیستی دي، مثلا د احمد قرض دی، مونږ د احمد قرض ته دغه پیسې ورکوو. کله چې د پیسې ورکوو، نو زمونږ د نغدو پیسو څخه یې، چون زمونږ تادیه هر وخت تادیه چې دی د نغدو پیسو څخه صورت نیسي، هر وخت تادیه د چې څخه صورت نیسي؟ د نغدو پیسو څخه. نو پنځه سوه افغانۍ زمونږ په نغدو پیسو کې کمې شوې، او پنځه سوه افغانۍ مونږ چی وکړه؟ قرض مو هم خلاص کړو. قرض زمونږ چی کېږي؟ منفي کېږي، خلاصوي. پس راځو که چیرې مونږ دغه جمع کړو، اول قانون هم دغه ده چې اول هر ستون جمع کوو. لس زره افغانۍ دي، مونږ لس زره افغانۍ لرو،
لازره لرو لازره 2000 دلته لرو منفي 3000 دلته لرو 5000 5000 څو 500 افغانۍ 5000 500 افغانۍ 5000 500 افغانۍ مونږه چیلرو د نقدو پیسو څخه منفي کوو چون علامه د منفي ده کچیر 5000 500 منفي شي څو راځي 4000 500 افغانۍ نو 4000 500 افغانۍ مونږ د نقدو پیسو په ستون کې لیکو یو موضوع دلته بل عدد نه لرو 2000 افغانۍ خپل راوړو 500 افغانۍ خپل راوړو په ستون د تجهیزات کې لیکو تعمیر 3000 افغانۍ خپل د ستون د تعمیر کې لیکو راځو دیون د احمد ته 500 افغانۍ دلته مونږ مثبت لرو دلته منفي لرو نو 500 افغانۍ د 500 افغانۍ سره څو شوې خلاص شوې چی شوه خلاص شوه صفر شوه راځم لازره افغانۍ مونږ دلته لازره افغانۍ مونږ پانګه لرو پس عمومي مساوات ته راځو څو ته عمومي مساوات ته نو عمومي مساوات دا طرف باید د دې طرف ته چی شي مساوي شي پس 4500 جمع 2000 شوي 6500 6500 جمع 1500 د شوي 2000 2000 3000 لازر افغانۍ څو لازر افغانۍ لازر افغانۍ په دې ستون کې لرو نو درایي زمونږ مساوي د حقونو سره شوه چی سره دته حقونه وي د مالک حقونه لازر مساوی د څو سره شوه لازر افغانۍ پس ځوانانو په خلاص ډول درته ویلی شم چې د محاسبې په مساوات کې مونږ اساسي راز هم دا دی چې مونږ شتمني پیدا کوو هغه شتمني چې مونږ سره په تجارت کې دی په هغې باندې مونږ کاروبار کوو دا باید معلوم کړو چې په دې شتمنۍ کې څومره زمونږ خپل حق دی او څومره مونږ دې څخه پور اخیستی دی د بل چا حق دی نو دا شتمنۍ مساوي کېږي د مالک د حقونو سره چې مالک د حقونه بیا مساوي کېږي په دوه ډوله ویشل کېږي چې یو شخصي پانګه باندې او بل په پورو باندې یعنی دیون باندې نو دلته درې فرموله کارول کېږي په مساوات محاسبه کې چې یو شتمنۍ زمونږ مساوي کېږي پانګه جمع دیون دویم کچیر پانګه نامعلوموي پانګه زمونږ مساوي کېږي شتمنۍ منفي دیون کچیر دیون بیا نامعلوموي دیون مونږ مساوي کېږي شتمنۍ منفي چی پانګه نو مثال ما کار وکړه په مثال باندې ان شاء الله په شکل د عملی معاملاتو باندې کار کوو راتلونکي دوه مثال په شکل د عملی د معاملاتو کچیر د په شکل د معاملاتو کار وکړو یا په دې کې یو عدد نامعلوم وي نو مونږ څنګه کولای شو چې دا عادت شي کو پیدا کو دا عادت شي کړو پیدا کړو نو کوشش کوم ان شاء الله چې په شکل د عملی راتلونکي ویډیو کې تاسو ته کار وکړو